Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Granami Nawalo, Zaim Abdul Hakim Sadabahar, the YouTube channel Abdul Hakim TV Chairman. Granami Nawalo, dear me khwaishati, pasle me dear maunadi. Awag armanun zaim ajzari khalku tamaha mahkam. Awag armanun zamachikam di, dab inshallah zamara tool pukhtanurun or tool musulmananurun vi. Runuta sumasini nan yo khug malgare. یو ګران ملګری یو عزتمن ملګری او زما خپل کزن زما ماما زوی سید هاشم علی نن زراغی سره ستاسو ته د سکرین په پاڼه باندې مونږ مخامخ یو ګران مینوالو زه د ارمانونو خبر مې توکړه زمې چې زمونږ د ملک کې کم سچویشن روان دي کم حالات روان دي زما د یوت زما د لیډر او کم اکټیویټیز زمونږ روان دي نو ډیر خوشحال مدي چې هغه اکټیویټیز هغه مشران هغه یوت چې هغه موږ داسې را بیدار کړو داسې را اوچت کړو مونږه چې زموږ د دې ملک نه دا بدحالي دا خفګانونه دا دشمنیانې دا تربګنیانې او داسې ځونه بوز حسد کینه تکبر یاګنده بالکل ختم شي په زړه مې یو لوی ارمان دی او انشاءالله دا ارمان به زما صرف او صرف یو الله پوره کوي نو سید هاشم علی خو یو خو زمونږ سره تاسو به اکثر اینی په میډیا باندې دا مونږ سره سوشل میډیا ورکر دی سید هاشم علی په نوم باندې مونږ سره دوی آی ډی ده نو دوی به فردر چې څومره د دوی تعارف دی انټروډکشن دی نو هغه به زه دې نه تپوس کوم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام سید هاشم علی ډیره مننه الله خوشحاله ساته سید هاشم علی زه به تاسو نه د خلکو باره کې نور هم څه خبرې کول غواړم خو اول زه ستاسو تعارف د خلکو څخه کول غواړم تاسو جی د کوم ځای تعلق ساتئ مننه کوم عبدالحکیم سدا بهار صاحب زو اصل کې یم د لوور دیر ادینځ سره تعلق ساتم اوچ کوټی ګرام سره تھینک یو سید هاشم علی هاشم علی ستاسو کوالیفیکیشن څه دی زما اوسو کوالیفیکیشن چې کوم دی ملکن یونیورسٹی نه کوم بی ایس ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کې یم ہاں ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ مینس داسې چې ایجوکیشن خو مطلب موږ سره ټول ایجوکیشن دی خو زموږ د مینوال به موږ په دې هم پوهیو چې د ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کې د دې ایکټیویټی سری تاسو دا زموږ سره ملکن یونیورسٹی کې ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ دی دا پوری پر وړاندې بی ایس بی ایس ایجوکیشن ورته موږ ویلی شو او دا بی ایڈ آنر دی بی ایڈ آنر په دې کې مختلف اکټیویټیز دي په دې کې اوس ما خپل تھرڈ سیمسٹر روان دی او ان شاء الله په دې کې اوس مونږ تلی یو مختلف سکول ته ځو په دې کې ټیچنګ پریکټس زموږه سټوډنټان سره مواستر راځي مخامخ قسمه قسم خلق پکې مو نو ټیچر بیهیویر پکې مو نو سټوډنټانو بیهیویر پکې مو نو د سټوډنټانو د سکول ماحول پکې مو نو ډیر قسمه قسم خبرې موږ راشو خپل پریکټس پکې مو شي د خپل ایکسپیرینس پکې سیوا شي نو دا قسم اکټیویټیز موږ په ډپارټمنټ کې اداره وانیو کیږي پکې تھینک یو سید هاشم علی هاشم علی بل داسې چې تاسو مطلب ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نو مطلب تاسو به زموږ د ریسنٹلی حالات بارے کې زموږ د ایجوکیشن بارے کې زموږ د یوت بارے کې تاسو ته ډېر زیات معلومات دي نو زموږ چې زموږ تاسو کوم معلومات دي نو موږ هم څه زده کړل تاسو نو کو او زموږ مینوال چې کوم زموږ سره په پاڼه باندې موږ مخامخ دي نو چې دا هم څه زده کړو کې تاسو نو تاسو نه انفارمیشن حاصل کی نو زه ویم چې تاسو مطلب تاسو چې کوم ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ دی په دې کې تاسو ډېر څه زده کړی نو تاسو د یوت ته څه پیغام ورکوئ تاسو زموږ لیډرشپ ته څه پیغام ورکوئ ورسره زموږ چې پالیټیشین دي دې ته څه پیغام ورکوئ او د ریسنٹلی چې کوم ایشو دي ریسنٹلی سچویشن کوم روان دي دې ته څه پیغام ورکوئ مننه کوم عبد الحکیم صاحب تاسو ډېر ښکلی کوشچن وکړلې خو دا ډېر کم وخت کې دا ډېر کم وخت کې نه ایکسپلین کی کم از کم بالکل ډېر پر ډېر ټیم پکاره خو زه به تاسو شارټ کټ کې د ایجوکیشن حوالے سره خبرو کم کم چې دا بل زمونږه پریکټس وشو پدې مختلف سکولونو کې نو پدې کې خو ټول نو لغت پرابلم دارې کله موږ سکول ته انټر شو دا کلاس کې کم کم کمزوري علاقه نه کنه کمزوري د دې ټیچر ریسپانس نه ور کوي په هیڅ جوړ باندې کنه ټیچر څنګه ریسپانس نه کوي نه قابلیت دي نشي ویلې سټوډنټ هر سټوډنټ قابل دی انسان خو هغه ټیچر ریسپانس پکاره چې هغه ګایډ کی مخکې وو څنګه دا قابل ماشوم ګایډ کی دیس یو یو کمزور ماشوم لاغه ریسپانس ورکی مخ کی راوړی چې هغه سټوډنټ ټیچر نه سيز کی نو ټیچران اکثر زیاتره د کم پرایمری لیول ټیچر دي کم دی هایر سیکنډری په دې کې دا ټیچران چې کم دی کنه قابل سټوډنټ ته توجه انتهایی ډیره سیوا ورکي کمزوري ماشومان اغل کم دی توجه ورکي په اکثر د سکول کار کوي کله یو طرف ته لاټی کله بل طرف ته هی دا ډیر صحیح خبر دی چې دروغ غپ نشته تاسو په خپل چر ایکسپیرینس په تله وي سکول کې وخت شوی کنه کم از کم دا
دا کم کسان چې زمرا پروگرام اوري اتم دا پته ای کم سکولونو کې ولی د ماشومان چې کم دې بهر راوځي مزدوریان ته وځي دا ولی چې دا ټیچران د سر کم دې سکول کې بیهیویر ټیک نه ټیک ته کوم ماشوم بیهیویر خراب ته ټیچر لا پکاره چې دا ماشوم د بیهیویر ټیک کی او بالکل ضروري نه چې ته خامخا وې اکثر اوس نن سوای کم دا لګا په سکولونو کې روان دي چې مار نه هی پیار دا ډیر خپل خبر ده چې ماشومان چې محبت سره کم سبق زګی دا په وال سره نه خیز د کولای په یو بیس باندې بالکل نو زما په ایجوکیشن حوالے سره حکومت سره دا اپیل لے اور ٹیچر سره دا خبر کوم چې په اسکول کې هر قسم معصوم چیز کم دے ہر معصوم قابل لے ہر معصوم نے توجہ پکار دا بالکل ہر معصوم کے ٹیلنٹ تھا کچھا ہے دا کمزور دے او کم مخ کی دے مخ کی خواص روان قابل لے خو زیادہ تر پوکس چی کم دے دا کمزور اسٹوڈنٹ پن پکار دے چې هغه مور پلار دی اسکول درالے گلے جمع بچے کمزور ہے جی ٹیچر سره محنت کی بالکل خیر کم از کم ٹیچر لے تکلیف شتا خو ٹیچر لم دا پکار دی پئی ته تنخواہ خلی گنن تسر پر تنخواہ لی دا نه یت وس تیار پر کرسی کین سٹوڈنٹ کار والا کو خپل کار وکئی سٹوڈنٹ ہوم ورک ور کوا سٹوڈنٹ لج کم دے تو کار دیکھلا یوا دا نه یت سٹوڈنٹ کار وچ ما دا کار دیکھ کتا پورتا راشی بچو سره مینه محبت په خیر دعا سلام بچو کور خیر دے خیریت تے راضی په مینه محبت چ سونه خبر از دکیږي معصوم چ کم ڈیولپ کی گنه پ سوسائٹی کی یا بل سکے کورت لاٹھی آب سے ایکسپیرینس ہوئی مور تو وہ بہتر ہے اسکول تھا دا چل مو کو استاد میں اندیجو خان دلا اب آل لڈیستا کر کے بتا لاٹھی پر اسکول کے معصوم تو غلط نم ہوئے چاہیے حقت تو پور تک نہ کلو تو کنزل کے پڑے سر معصوم جی کم دے بالکل جی ہاں بیہیویر مطلب تباہ بیہیویر تباہ کی اب تھینک یو حشر علی چتاسو دخپل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ دا سے خبریں مونگ ترا مہ تک لے چی تاسو زمونگ یوت تاو زمونگ چکم ایجوکیٹڈ کسان ایتم تاسو پیغام ورکو زمونگ اساتذہ کرام تاسو زمونگ چکم مطلب ٹیچر سٹاف تے ایتم تاسو ډیر خپل پیغام ورکلا اشرف بھائی خبر وکړلو انتہائی زما پا خبر خپل معنی افسوس تے ډیر زیات زمونگ په هر انسټیټیوټ چې دے کا مطلب هغه پرائیویټ انسټیټیوټ تے او کا گورنمنٹ انسټیټیوټ تے او کا پرائمری لیول لے او کا ہائر لیول لے مینز کا هغه مونږ سره په یونیورسٹی لیول والی نہیں ہو آگے کے ٹیچر اسٹاپ ٹیلنٹڈ اسٹوڈنٹ لا ڈھیر زیادہ توجہ اور کی نو زمے ماں ٹیچر اسٹاپ تا چھ سمرم دی زما ڈھیر معزز دی زما ٹول ٹیچر دی ہو صرف یو پیغام بول ورکم آدھا پیغام چی تاسو توجہ سن چی سید حشرلی ہوئی چی تاسو توجہ کم اسٹوڈنٹ چ مطلب معمولی نالائق چو تم پختو کی وایو چاغ دی چاہیے لے توجہ اور کلیشی لکه مونږ تاسو سوچو کو زمونږ په سکولونو کې کم چې قابلان کسان دي هغه په پیلنو سیټونو کې ناست وي او په پیلنو چیرونو کې ناست وي او چې کم نالائق سټوډنټس دي چې مطلب هغې د ذهني طور لږ معمولی کمزوري دي نو هغې شاته ناست دي نو هغې آلریډي چې هغې داسې مطلب د نرسری نه پریپ نه پس نه ټینتھ ځي نو هغې نور هم نالائقه شوي هغې سمز دنه کی ولې چا شاته ته شرانی نو زما ټول ٹیچر سٹاف تا ایت زما داد درخواست ته چې کم قابلیت سٹوډنټ دی اغه دې معمولی شاته کې نه اغه خو اسم ټیلنٹډ دی اغه خپل کار کوي خو اغه کسان چې اغه مطلب تاسو ته نالایق ښکاری نو اغه تاسو مخ کې نه وي اغه سره چې تاسو تقریبا 70-80 یا 90% تاسو ټیلنٹډ سٹوډنټ سره تاسو کوشش کوي خواري کوي محنت کوي نو دا اغه 100% تاسو دو نالایق سٹوډنټ سره کوي چغیرا مخیت شی دا خبر بالکل ٹھیک طرح حشر علی چمو سر یو سٹوڈنٹ یو کس ہم نہ لے کنشتے نے موسرا ہو کلک توجہ زم ٹیچر سٹاپ دی سٹوڈنٹ لور کلا اگ سٹوڈنٹ چم سر ذہنی طور ل کمزوری دی نو علام خوشحال ساتا حشر علی چ دا ٹاپک ہم زم مخیت را وستو او زم دی ٹیچر سٹاپ تہ ہم تا سدا زم ٹاپک را مخیت کو چ مطلب توجہ چال ور کول پکار دی حشر علی نو بسے یو بل کوسچن کول واڑم چ تا سو مطلب چکم مونگ سر ریسنٹلی ایشو روان دی کم چ مونگ سرا ریسنٹلی سچویشن روان دی کم چ مونگ سرا موجودہ حالات روان دی نو دی بارے کی تاسو سویل غواڑی او مطلب سب پیغام ورکول غواڑی پالیٹیشین تا سب پیغام ورکول غواڑی کم چ مونگ سرا پالیٹکس والے خلق تی کم چ مونگ سرا سیاسی خلق تے منن کوم عبد الحکیم سے نن سبا پر فیس بک چ مونگا وګورو کنا ډیر قسمه قسم خلق فیس بک پنج راضی داستا سوپ پاجی کم دے اسلامک پوسٹ شیئر کئ سوپ پالیٹیشین پوسٹ شیئر کئ سوپ گانے سانگ شیئر کئی سوپ یو سکے سوک بل سکے خود ڈیر دا افسوس خبر میں کیو دارا نن سبا دے اور کے دیو بل بسی خبری کول زان سجت تول بل سپا کول زان جت تول بل ایوب کی دام ڈیر دا پا سوشل میڈیا دا ڈیر خطرناک خبر دا دیو انسان نا بدل شکل جوڑا ول بالکل جی بالکل کہ یو اگا علیم دے کہ مولانا پا درمان سے دے زمون پارا قدر مند دے علیم دے کم از کم کاغا عمران خان دے دے پارٹی سربراہ دے زون ملک وزیر اعظم دے زون پارا ڈیر قدر مند دے
دغه پسې پښاړې جوړول نو شریف پسې پښاړې جوړول دا زمونږ په ملک کې ډېر یو خطرناک معاملې نن سوار روان ده پر سوشل میډیا باندې په هر څه باندې نخرې کول او په دې کې سونه ګناه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د انسان شکل بدلول دغه د ګناه تاسو سره خبر یی کې سونه ګناه ده بالکل نو یو په دې خبره توجه وکړه سوچم سوشل میډیا یوز کوي او دا نومه قسمه پوسټینګ کوي هغه زما ریکوست دا ده چې وای کم از کم د انسانیت خیال کم از کم وساتې کنه بالکل انسان قدر عزت په خپل ځای کزه یو پارٹی سپورٹ کوم زه سپورٹ کوم ما څو نشي بدلولې خو کم از کم د انسان بسې دون ردی بدی ویل نه پکار دون کنزل نه پکار پلیام کنزل کیږي په کمنټس کې دون خبر کیږي چې تاسو زړه شم شیر کوئ کم از کم بالکل خو په دې باندې ډېر غټ فوکس پکار توجه پکار دا او بیا به کې زیاتره کسان شیرم کې انځا غسان ته درخواست کوم چې کم از کم دا پوسټینګ نشیر کوي دا الټا دي کسلا میسنجر باندې دا هو پکا پکاره کم از کم اخلاقی شي کس دا پوسټ خنره او دا ډیلیټ کوو بس بالکل جی بالکل او نن سبا جی کم دو روان دا ډین ته د پتنې دو آرام نت کا سوجو کوي زی بزی جی کم دی بس قسمه قسم صاحب راوز یک کم مخام بیا مسلمان یا بنیا مخام د شهر مسلمان یا بنی مسلمان خو زماري مشران ته دا درخواست دی چې خپل نوجوانان جی کم دی سمرا سره سره د سکول دی سره جی کم دی مدرسو ته مولې گئی چې هغه سره د دین تعلیم حاصل دین تعلیم حاصل کی که سبا دا غنه پروفیسر جوړی کی معاشره کې کم اسکم چې هغه سره اسلام سټڈی کړی بالکل جی بالکل که سبا لاغنه ڈاکٹر جوړی کم اس کم اسلام سٹڈی کړی سره سره اسلام پتا وتا دی دین اسلام پتا وتا دی هر څه پتا وتا دی بالکل جی که داغنه عام معاشری یو کارکن جوړیږي خو بد جوړیږي هغه به پتا چې بای دی انسان سره حقوق دی دی ماشوم به معاشره کې حق ته دی مشر سره حق ته دی بوډا سره حق ته دی استاد سره حق ته دا هر څلې بیا په لومه مخ مخ راځي کنه چې سب پکار دی په دې باندې غټ انتای غټ فوکس پکار دی ثانک یو هاشرلی هاشرلی خبر وکړه چې مطلب د دنیاوی تعلیم سره مونږ سره اخروی تعلیم یعنی دینی تعلیم هم پکار دی قرآنک سټڈی هم پکار ده ډیر ښکلې خبرې وکړه زموږ معاشرے دپاره ما ته معمولی غوندې کې د یو څو سیکنډو یو واقع را یاد شوله او یو لوی ډاکټر و یو غټ ډاکټر و پلار یې هم مے بی ایجوکیټډ کس و د دې ډاکټر والد سے وفات شو په جنازه کې جړل داسې جړلی چې حیران ورته خلک چې را ډاکټر صاحب ولې دومره جاړي کسان نه لوي ډاکټر صاحب ولې دومره جاړي تاسو ډاکټر صاحب ورته وی په دې پلار پسې نه جانم چې زما پلار وفات شو زه دومره خفیم خو زه په دې خفیم چې دومره ماته س دینی تعلیم راکړې چې ما د خپل پلار جنازه کولای شوې نو څومره د خفګان خبره ده څومره د افسوس خبره ده چې یو زوی د خپل پلار جنازه نشي کولای خپل پلار جنازه ونه کی نو دا زموږ لپاره ډېره زیاته د سستۍ خبره ده ډېره زیاتره شرم خبره به دې ته زه ویم نو زما عزتمندو د دنیاوي تعلیم سره سره تاسو دوی ته اسلامک ایجوکیشن هم ورکوي خپل بچو ته یعنی قرآن تعلیم هم دی له ورکوي دینی تعلیم هم زموږ خپل بچو له پکار دي چې موږ له ورکو ګرانو عزتمندو زما په دې اړه ډېر خواهشونه دي چې زه هر قسم پروګرام وکم ستاسو دپاره زه په هره پاڼه تاسو ته راشم که تاسو ما یې نه که تاسو ما د یوټیوب چینل په پاڼه یې نه او که د پیج په پاڼه یې نه نو زه بعضې وخت کې داسې انټرټینمنټ دپاره څه ښایسته ونه کې سیز راوړم چې دا خلک وخاندم او بعضې وخت کې د خفګان سیز راوړم چې د خلک د خفګان نه هم څه فایده والي چې دا بعضې سیزونه دي چې دا ختم کړي هغه سور سي چې هغه زموږ په معاشره باندې بیډ افیکټ غورځي خراب اثر غورځي چې هغه سیزونه موږ د مخه نه لر کړو زموږ په نسله چې کم خراب سیزونه پراته دي یو خرابې مادې پراته دي یو خراب سوچونه پراته دي چې هغه موږ سیټ ته کړو بس زموږ معاشره تباه کیږي په دې سیزون سره زموږ معاشره کې به سوکالي خوشحالي دا به سره راځي دا به د یو بل سره بوز ختمېدل حسد ختمېدلو سره او فرقواریت ختمېدو سره راځي هاشرلی ډېره مننه چې تاسو په نن پروګرام کې موږ سره حاضر شوئ تاسو نور څه ویل غواړئ هاشرلی ډېره مننه کوم د عبدالحکیم صدا بهار خو یو خبردار اوس د خپل د ترور زوی ته دا خبره کول غواړم ستاسو چې کوم پیج مخکې کوئ خپل کوم روان دی او ماشاءالله ډېر ښکلی روان دی نو یو ریکویسټ دا دی زما عبدالحکیم صاحب ته په حق ملګرتیا به اني ټایم کې د خپل بالکل بالکل جی بالکل سمي اب کلی عام دی معاشرې ته تور کوي بالکل جی چې بای نن دا چلو شو نن دا چلو شو بالکل کاغذ سیاسی لیول لے کا معاشرے کی غریب آواز دے کدا ہر قسم سکولن تا لاٹ شاہ غریبان خوان لاٹ شاہ زن سوشل ورکر جوڑ کا پا اینی ٹائم کی دا ہر سوڑی خدمت لا پکار دے اور سونا چستانہ کی گی جی دی پیج نتی کم دے تری خلق و ذہن بدل کے اور خلق لی کم دے پازیٹیو سوچ ورکے دا زمار ریکویسٹ ہے زمار اخپل ترور زیدہ
حشر علی ډیر مننه شکریہ چې تاسو ماته یو پیغام راکو یو ماته ریکویسٹ وکړو چې د خلکو خدمت وکړه او ما چې د خپل پیج مخکې کړی دی دا ما سره صرف پر مخامخ چې پاڼه باندې تاسو مې نه او دا کم کسان چې ما اینی دا دوی زه مخکې کړی ما دا د الله تعالی اول دغې رحم و چې زما پیج دومره مخکې لاړې زما چینل دومره مخکې لاړلې دا هیڅ سم نه و خو شکر الحمدللہ زما په پیج باندې زما په چینل باندې به تاسو اوسه پورې داسې ان ایلیجیبل سیز داسې انفاوریبل سیز یا داسې سیز چې هغه ته معاشرې کې نشي ښودې تی په کور کې نشي لګولې تی په محفل کې نشي لګولې تی د سټوډنټ ته مخې نشي لګولې تی د ټیچر ته مخې نشي لګولې هغه سیز ملا تاسو زما په چینل زما په پیج نه لیدلې شکر الحمدللہ دا الله تعالی ډیر شکریا ادا کوم او زما اوس هم ټول مینه وال ته څوک چې ما اینی څوک چې ما ګوري دا بالکل دا ویډیو شیر کړي او ټول ته دا خبره کومه کرے چا په ځینو کې غریبانان وي اغیل پروګرام کول وي اغی مطلب داغی آواز اچتولی دا زما وسته چې تاسو پر میډیا باندې مخکې کم اینی ټایم زه تابعدارم تاسو په سکرین په پاڼه باندې تاسو زما نمبر نه بالکل رابطه کوي بل کمزې کې اطمینانان وي داغی لپاره آواز اچتولی بالکل تابعدار هر ټایم زه اینی ټایم تاسو تابعدار یا نور تاسو کم قسم پرابلمز وي ستاسو معاشره کې ستاسو په گاوند کې ستاسو سوسایټي کې بالکل ماته اینی ټایم تاسو رابطه کولی شئ ان شاء الله ستاسو زه تابعدار یم او اینی ټایم به زه ستاسو خدمت ته تیار یم او زموږ سومرم ټیم دی زموږ د چینل ټیم دی دا به ستاسو ته بالکل مخ په مخ ولاړي تاسو ته تاسو ته به اینی ټایم ریډي ولاړ وي سید حشر علی زما خو د خلکو ته دا ریکویسټ او تاسو کې لاسټ کې خبرې کول غواړي یا تاسو سه کوېشن نورې زموږ نه بالکل کولی شئ جی مننه کوم عبد الحکیم صاحب تاسو کوم خبر کړل ان شاء الله دا تاسو یوازې کارم نه لري او ان شاء الله بریک وسر منګم ډیر مننه تړلو زمون نم سکیږي مون ته ان ټایم کال کول شي بالکل ان ټایم راتلې شي چې سمي اغازي ته بزو زبا دم کال کوم چې وایم بریک کی دا مسله دا مسله دا مسله مخې کوم دې کسان ته شیر کا بالکل دا هم کو ان شاء الله خو تاسو اوس پته مینواله چې دا اون سره کوم عبد الحکیم صاحب ناشته دا یو خنات خوانم ډیر خل دی زه یو ریکوست په دا کوم چې په اخر کې یو خوندور غونډه کې تاسو ته سو شیر نو تاسو سره شیر کی دا غره بعد موږ خپل پروګرام چې کوم دې اند اپ کوو حشرلی ثانک یو ډیر مننه نعتونو زما تاسو نه په چینل باندې مشته په پیج باندې مشته ډیر زر نعتونو کې سټي زما 14 کې سټي تقریبا دي 15 نمبر کې سټ روان دي خو په میډیا باندې شتم خو حشرلی دومره ریکوست وکړو نو سپ یو سو کړي برتوي ما موږ خپل پروګرام ان تور اسو سترګې دې راکړې رب یار پیراتا او خیام یاد مدنی جانان مزار پیراتا او خیام سترګې دې راکړې رب ډیر شکر گزار یم ستا د دې نعمت رب مشکور په هزار وار یم ستا د دې نعمت رب مشکور په هزار وار یم خل بیت الله رب بار بار پیرات او خیام یاد مدنی جانان مزار پیرات او خیام وسترگی خو حق دی چی دیدن پی د جانان شی او یا پجدائے دیار دا اوخ کو تری باران شی نو جالم ور پسید زل قرار پیرات او خیام یاد مدنی جانان مزار پیرات او خیام سترگی دی راکڑی رب یار پیرات او خیام یاد مدنی جانان مزار پیرات او خیام یاد مدنی جانان مزار پیرات او خیام ډیر مننه سید شرلی تاسو موږ له ټیم رکو او تاسو نن زموږ میلمانه شوي اللہ ہم خوشحال و آباد ساتا زمون نے پروگرام اختتام تو رسیدو دا عبد الحکیم ٹی وی چیئرمین عبد الحکیم صاحب تاس نے اجازت واڑی اللہ تعالیٰ ہم خوشحال ساتا اللہ تعالیٰ ہم آباد ساتا اور اللہ تعالیٰ ہم کامیاب ساتا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ